د متحده ایالات ولس مشر باراک اوباما او د آلمان لومړی وزیره انجلا مرکل وای په ختیځ اوکراین کې د روسیه پلوه او د کیف د ځواکونو ترمنځ د جګړې د ختمولو لپاره د مسکو لخوا د اوربند په صورت کې باید په روسیه باندې اقتصادي بندیزونه نرم سي. د منځني ختیځ او په ځانګړې توګه د عراق او سوریې او د داعش پر وړاندې د جګړې په اړه د امریکا ولسمشر باراک اوباما وویل موږ به د داعش پر ضد د جګړې او د عراق او سوریې په حالاتو وغږیږو چې کومه تګلاره نتیجه ورکوي او کومه یوه نتیجه نه ورکوي او موږ څنګه کولی شو چې د داعش لخوا جوړ شوی نظام له منځه یوسو او په عراق کې سیاسي جوړجاړي ته لار هواره شي او همداشان په سوریه کې هم چې بالاخره همدا د حل پایداره لاره ده. د اوکراین په کریمیا کې د مسکو د نظامی فعالیت له وجې د روسیې ولسمشر ولادمیر پوتین دغې کلنۍ غونډې ته د تیرو دوو کلونو راهیسې نه ده بلل شوی. د اروپایي ټولنې رئیس د یکشنبې په ورځ وویل چې اروپایي ټولنه او د اوو سترو اقتصادونو د روسیه پلوه جنګیالیو پر وړاندې د اوکراین په ملاتړ ژمن دي. هغه زیاته کړه چې د دوی ډله نه یوازې د مشترکو سیاسي او اقتصادي ګټو لرونکې ډله ده بلکې د انساني ارزښتونو یوه ټولنه ده او په همدې وجه نن په دغه غونډه کې روسیه شتون نه لري او تر هغې به راونه بلل سي چې د اوکراین او نورو هیوادونو په وړاندې متشدده رویه ولري. د متحده ایالاتو ولسمشر باراک اوباما وویل موږ به د روسیې او اوکراین پر موضوع او بندیزونو پر اهمیت خبرې وکړو چې پر روسیه او بلتون غوښتونکو باندې فشار راشي او د منسک تړون عملي شي. موږ فکر کوو چې سوله ییز او ډیپلوماتیک حل ممکن دی. لویدیز هیوادونه روسیه په ختیځ اوکراین کې د ترګرو په ملاتړ تورنوي په داسې حال کې چې روسیه دغه تورونه ردوي. د روسیې، اوکراین، فرانسې او آلمان ترمنځ د اوربند په یوه هوکړلیک کې په دې توافق شوی و چې د جبهې د لومړۍ کرښې څخه باید درنې وسلې د طرفینو لخوا وویستل سي خو د دغې هوکړې څخه ډېر ځلې سرغړونه شوې ده. موږ د برطانیې او امریکا ترمنځ ډېر قوي مشارکت لرو چې ډېرې ځانګړې اړیکې دي خو دا ټولې اړیکې په یوازې دوو ټکیو کې خلاصه کیدی شي د ولس هوساینه او امنیت چې موږ یې د خپلو هیوادوالو دپاره غواړو. د جی 7 مشرانو نن د غونډې د پای په ورځ په دغه ناسته کې د افریقایي هیوادونو مشرانو سره هم وکتل او پر هغه سربیره د انرژي او اقلیم په چارو باندې هم خبرې وکړې. د غونډې د پایل رئیس د غونډې د پای تر ورځې پورې د جرمني په دغه ښار کې چې د جی 7 یا د اوو سترو اقتصادونو غونډه کیږي د کپیټالیستي نظام ضد فعالانو سترې مظاهرې وکړې. ایوب خاورین د آشنا تلویزیون واشنگتن.